علاج نه کیږي دا ټول شهادت کې دی دا مرحوم ته الله دا شهادت مر نصیب کو او الله دې مرتبه اوچت کی شهادت کې الله قبول وګرځي او بندگان دې الله صبر دې مت اجر دې نصیب وګرځي او الله تعالی دې جبر دا کبر جنت ته باغ چنا باغ چو وګرځي امين سوال جواب دې ملکه کې الله صاحب ته سمو قدم موسی دې واخر داوانه دې الله دې رب العالمين الله السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا موږ تاسو ته لایو راغلي یو په زما کړی کوډګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې مو یو پارٹ تھری کلپ دی نه مخکې مو یو پارٹ ون کلپ کې جنازه ریکارډ کړه بیا پارٹ ٹو کې د مقبرې کې اوس دغه دی چې کوم دی نو کور ته ورشو هر دی دا چې کوم دی نو مو یو مرحوم جان میر ما محل شاتر خیل کوټ دی ګلان نن سبا په حادثه کې چې کوم دی وفات شو افلین کوچ په حادثه کې په خوړ کې چې کوم دی نو بیګا ټوله شپه باران شوی د هغې په واجه باندې خوړ وتی و او په خوړ کې د عمل شوی وه پټي سره چې کوم دی نو په پلین کوچ کې د اوبو چاپو چې کوم دی نو دا یې وړی و نو الله دې وبښکي الله دې ورته بهتر و جنتونو کې ورته ځای ویر کړي جنت الفردوس کې د ځای قبر دی بس مولانا صاحب پکې اخري کې دعا وکړه او بس تاسو ته مو یو د جنازې کمپلیټ کوریج په خپل پیج آی ډي باندې وشویلو حالانکه موږ په پېښور کې وو خو ځان مو ورته راورسوو جنازې ټیم ته په 3 بجې جنازه وشوه او نن چې کوم دی نو 19 جولای 2018 ورځ ده د جمعرات ترس ډې ورځ ده د زیرات ورځ ده 19 جولای 2018 اوس موجوده ټیم لاس د پاسه 4 بجې دي او په 3 بجې په کلي کې جنازه وشوه بس دوی قبر دی نوی کور دی الله دې ورته دا بختور کړي الله دې دی پیملې والتا چې څومره خلک دي که په کلي کې دي که په بهر ملکونو کې دي الله دې ورته زړه صبر ورکړي ټولو ته بس ټول ملګري چې دا ویډیو ګوري په جامع مقبره دی ټول چې څومره وفات شوي خلک دي په دې مقبره کې دي د مغفرت سوال ورته کوي چې الله دې دا ټول وبښي زموږ وروڼه خویندې مشران کشران کلیوالا الله دې ټول وبښي ټولو ته دې الله په جنت الفردوس کې ځای ورکړي ګناهونه دې الله معاف کړي او بس تاسو ته مو یو کوریج وکړو هوګه ده لاس په دې جامع چت موٹرسائیکل از ګوډي ټول روان شو ټول خلک روان شو کلی طرف ته مو یې واپسی کوو ان شاء الله بیا زیری پخپل پیج آی ډی باندې اجازه غواړو الله حافظ او الله پامان.